د پېښور علاقه شیخ جنید آباد د جرمونو او مسلو ګډ جوړ شوی دی چېرته چې د سنیچنګ او آیس استعمال سره سره د غلا په پیښو کې هم ورځ تر بله اضافه روانه ده. په دې اړه باندې سهار وختي نامعلومه تنانو د شیخ آباد د ټیوبویل نه تاله ماته کړې ده او 1516 ګزه سرویس تار یې کټ کړی دی او د ځان سره یې وړی دی. د ټیوبویل آپریټر لخوا ګلبهار تڼکې روزنامچه د رپورټ درج کړی شوی دی په کوم کې چې ویلي شوي دي چې هغه سهار 15 بجې ډیوټي لراغې نومره معلومه ملزمانو د ټیوبویل تار کټ کړی او د ځان سره یې وړی دی. علاقې خلکو د وزیرالعلی او آی جی پولیس نه تحفظ او د غلاګانو مخنیوي لپاره د اقداماتو کولو غوښتنه کړې ده.